كين مني أزوير سد دم دمرا پس ورا بی نیم چو این شد گم مرا همچو آن کو با تو باشد زر شمر سوی او داری نسوی خود نظر همچنین در گریه ای او در گریه ای او در نال او می شمر دی جرمی چندین سال او مولانا جلال الدین رومی رحمت الله تعالی علیه مبارک واقعات فرچنگی ذکر کړل چې په آخر عمر کې د توبه وکړله او الله تعالی توبه قبول کړله چې تاسو من او مینده کېږي هر وخت د ژوند دا غنیمت دی او پرشتیا سره تاسې توبه وکړي نو دا هغه واقعه را ذکر کړله چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنه مبارک ته وویل سوله چې تاسو د دغه سپینږیرې خیرخواهي وکړي او د ده سره معاونت وکړي او دا شی وروړي بیا دی مبارک ورلی خو ډېر وګرځېدی چې دا به دا سپینږیرې نه وي ځکه هغه خو ماته یاد سوی دی په خاص ابدیت سره او دا هغه نه معلومېږي بیا د مبارک فکر وکړي چې بل خو نسته د هغه دی لیکن دا وروسته کمال ته رسېږي نو د بلکوه په اعتبار ما ته ویل سوي دي هغه و چې هغه ته رالی کښېنستی هغه راپورته سو هغه د ده څخه مبارکه سه ډېر په حیبت کې ولویدی چې دا خو محتسب دی او بیا د خپل حضرت عمر رضی الله تعالی عنه دی دا به اوس ماته سزا راکړي چې دا تا څه کارونه کړي دي وروسته حضرت عمر رضی الله عنه مبارک چې په پوه سو چې ورته وکتله موږ تاسې ته ذکر کړله امام رباني صاحب مبارک هم په خپل کتاب کې ذکر کړي دي چې هغه ولي چې کامل مکمل وي هر ولي نه چې دی موصوف په بکاو پنا یې اتمه سره یي نظر د ده شفا دی او توجه د ده چې د ټول امراض باطنیه ولره سبب د څه شي ګرځي د صفات مرضیه وګرځي د مبارکم هغه ته وکتل حضرت عمر رضی الله عنه خو خلیفه راشد دی امام رباني صاحب مبارک فرمایي رتبه یې د قطب پر ده قطب پر خو بیخي لوړ شخص وي نو نظر چې د سپین ږیرې ته وکړي ډېر عاجزه یې ولیدی او ډېر کمزوره یې ولیدی چې عمر پر چیر سوی نی او هم په دغه وخت کې دی پر دا چیر عمر باندې ډېر شرمساره دی او روی زرد دی نو د ده مبارک هم خاص قسم ترحم ورته پیدا سو دغه ترحم چې دی د کومل اولیاء کرامو دا سبب د رفع درجات ګرځي نو یې ورته وویل چې ذات یې ماته ویل سوي دي چې داسې سپینږیرې دی ستاسو د ښه تعریفات یې کړي دي ته زما څخه مه بیرېږه او ما تاته بشارتونه راوړي دي نو بیا څه خبرې ورته ذکر کړلې چې دغسې دی دغه پیسې ستا لپاره ماته راکول سوي دي نو سپین ږیرې چې دا واورېدل فرچنګي نو ډېر وړرځېدی او لاسونه یې سره مرړله او پر چیر وخت باندې افسوس کاوه چې زه د هغه دی د داسې لوړو خلکو په مخ کې زه داسې وم لکه اوبه زه خو باید پر خپل عمر باندې ما فخر کولی لیکن د زما عمر سبب د عار او د شرم ګرځېدی بس کې اش شرمم آب شد بیچاره پیر د جې بیچاره سپین ږیرې د شرم په وجه باندې اوبه وګرځېدی نو بیا هغه خپل هغه سارنګۍ واغه مات کړله او ویلی چې نه سیارو یې زه ګرځېدلی یم
ایزا چی لی تاسی با عطاو با وفایاس اسو زمور بانی عمر چیر سوی نی رحم کن بر عمری رفته در جپا دا جی حق عمری که هر روزی ازان کس نداند که مچی اندر جهان دا با خبری دا غا وکر لی دا سفنجری در پای اخیر چی ویلی اخیر چی جب خبر وکرن چون که حضرت حضرت عمر رو جل و تعالی هم مبارک توجه پا پسی و نو دی اغا امام ربانی صاحبون وی چی دا دی توجهات چی چی دیم اخلاق رزیله پا اخلاق حمیداری عجب خبره که اغا مبارک دلتو هم دا مبارک توجه ور پا پسی ده گروز خبری دا لیده خبری کیری در مخا لیده خبری می پا پای که دی وایی چی ای خدا پریاد از این پریاد خواه داد خواه هم نیزی که زین داد خواه داد خود را چون ندادم ندادم در جهان عمر شد افتاد و سال از من جهان داد خود از کس نخواهم جز مگر زن که او از من با من نزدیک تر نو ده ذکر کرده سپندری پا پایی که چیز خو پریاد کوم ده چه سا پریاد کوم ده زن سا ولی ده زن سا پریاد کوم ځکه چې ما ته د ځانه راپېښ سوې ده ما چې دا ځان د مابینه څخه ایسته کړی وای نو ما ته خو دا شی نه راپېښېدی اوس نو ذات الهي جل وعلا ته وایي کې این منی از وی رسد دم دم مرا چې دغه زوالی چې دی چې دا زیم دا زوالی زما چې دی دا تا راکړی تا ما تا وجود را کردی دی که نه را کردی جدی آنان پا آنان دا از مرد بقا چی ده ستاسو ده ایرادیه پا واجب بانجه ده اده نو چی ده لطا ده زن را کردی دی پا ده زن کی زده زن زستاس خلی رسوه ده داستا پا تا مرد تا وجود را کردی دی ده وجود زده چی سکره ما زستای سخلی ری کردی ما نو تا با ده برس از ما سلی ری که چی زده تاست نیجده سم دا خوار سو خبر نسی کولای چی دا سی لور پویی توانا رسید که این منی از وی رسد دا از منی دا حسچه چی دا الوری ذکر که عبارت اصد سایونی خاص که این منی از وی رسد دم دم مرا آنن آنن مرا آنن پا آنن دا غد ذاتی الهی تا برای راس نور تا وی غایب دا التپات دی زکر چی پا کتاب که کل کل انسان تا چیش پیدا کیره حیا پیدا کیره نو ده کتاب است سیغا واری و غیبت ده دوم گوره ده التپاتی وکی ده کتاب است و غیبت ده سوائی که این منی از وی رساد که ده از ما وجود چه ده چه ده از ما وجود معنی گرزه دلی ده وجود خو معنی نده گرزه دلی تکازاوی ده وجود معنی گرزه دلی ده ده چی سخه ده ذاتی الهی ده کور بسخه نو زی توایی که این منی از ماوالی چی دی از وی دا اغسا ورا دی خوزا چی الهی تا دعا که لیکن برتی غایب که دادا پیش دا حیا پا واجبانی که این منی از وی رساد دا منی چی دی دا از ماوالی دا خود دا سخرا رس دا اغسا خرا رسی دلی دا کم رس شا سخا دا زا چی الهی سخا دم دم مرا آنن پا آنن مرا مال را آشانو چی رسیدل ده چیشته پس ورا بینیم چو این شد گم مرا نوزب علا تالا ووینم یعنی علا تالا حضور بپیدا کم سو وقت پس ورا بینیم پس آغاز وینم گور بیا غایب کی زا آغا وینم یعنی دا آغاز رو حضور پیدا کم چو آغا وقت این دا غز ما منی چی ده شد چی وگرزی گم مرا چی مال را ورکسی دا از ما منی دا از ما علانیت دا از ما وجود دا از ما تکازاوی چی از ما سخلی رسی زبیر تا غزای تر رسی لما نو دا غا چه دا از دی سوای دی دا وای چی ای لای تا مرسا دا وجود را کردی نی دا غا وجود تکازاو زستای سخرا گرزه ولی دا غا چه تا را کردی دا بیر سر رسی است که چی رسی است که نو زستاسی حضور پیدا کولی سم دا پر طریقه دا التپات دی ذکر کی لعجل الحیاء همچو آن کو با تو باشد زر شمور سوی او داری نسوی خود نظر دا مثال کی وضاحت کی دا خبری
وای دا په مثال کې داسې دی چې یو سړی چې دی ستا سره ډېر احسان کوي، د زرو ټوټې تا ته درغاړي چې در نیسې، یو دوه درې څلور پنځه. یو مسکین سړی چې ډېر احتیاجات لري او د یو بل شخص د طرفه څخه ده ته زر ورکول کېږي، نو دا زر چې ده ته ورکول کېږي په دا ورکړې په وخت کې دی بل چاته نه ګوري، خو د هغه ته ګوري چې دا چیش دی چې دا زر درکوي. دی اوس د تا وایي وایي همچو آن کو باتو باشد زر شمور، هغه څوک چې ستا سره وي تا ته زر در شمیري، زر درکوي. په دا وخت کې څه پیښېږي؟ نو سوی او داری نه سوی خود نظر، ستا نظر خالص د هغه و طرف دی، خپل و طرف ته چې نه وي، د خپل د طرفه څخه چې التفات پورته سي، نو چې پورته سي ستاسو احسانات چې دي د کوچنیوالي څخه، بلکې زموږ د وجود در مخه ستاسو زموږ سره احسانات کړي دي چې اسلام دی او دخول په امه کې مرحومه کې دی، دا یو لوی احسان زموږ د وجود در مخه تاسو زموږ سره کړي دي که نه دی کړي، کړي مو دي. نو چې کړي مو دي بیا چې رالو دنیا ته ستاسو احسان دی، ستاسو احسان دی، ستاسو احسان دی، نو باید خو موږ تاسو ته متوجه یو، نه دا چې بل چاته، لیکن موږ دا د وجود تقاضا و خپل وجود ته متوجه کړي یو، نو خپل وجود ته چې متوجه کړي دا معنی ګرځېدلې دي ستاسو د احساناتو سره. یا الهي دا راڅه ایسته که چې موږ ستا احسانات ووینو. دغه وایي همچو آن کو با تو باشد زر شمور، سوی او داری نه سوی خود نظر، نو ته خالص نظر پر هغه لرې، پر بل چا نه لرې، خو هرې دی دا شی درکوي. اوس نو مولانا صاحب فرمایي همچنین در ګر یې او در ناله، او پر دغه شکل باندې هغه جړله او نارې والې، می شمر دی جرمې چندین ساله، او نو شمېرې هغه جرم د ډیرو کلو جرمونه شمېرله. دا خو نو د سپین ږیري کیفیت. اوس نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنه مبارک خو دا پیسو لپاره ورته راستول سوی وو، اوس چې دا مبارک توجه ورته وکړله، دا هغه دا بد اخلاق تقریبا لرې کېدله، ایسته کېدله. نو اوس دی مبارک نصیحت هم ورته کوي، او نصیحت د ده د رتبې په اعتبار ورته کوي. دا هر یو ته خو داسې نصیحت نه کېږي. گردانیدن امیر المؤمنین عمر رضی الله تعالی عنه نظر اورا، از مقام گریه کی هستی است، در مقام استغراق کی مستی است. وای گردانیدن اول حضرت عمر رضی الله تعالی عنه نظر اورا، داغه نظر اور واړه، یو خو هغه داو چې هغه پر چیر گناه باندې توبه کړل، اکشله نظر یې د ده واړه او د مقام څخه د گریې، چې دغه ته چې ده خو هم دا دعا وکړه په اخر کې چې دا زما هستي د مابین څخه ایسته که. دغه دعا یې هم الله تعالی قبول کړه، ځکه په حضور کې د اولیای کرامو دا دعا چې دین د الله قبول ګرځي. حضرت زکریا علیه السلام په سوره چې مریم کې ذکر دي، په حضور کې د مریم علیه السلام چې هغې ته څه شي ورکول سوي وه، هغه میوه ورکول سوي وه، انا لکی هذا، ول دا تاسو د کومې خوا درکول سوي دي. زکریا علیه السلام د چیشي بیت المقدس امام و، هغه چې حجرې ته د دې راغلی د مریم علیه السلام، هغې ته بې موسمه میوه پرته ول تاسو د کومې خوا دا راغله. قالت هو من عند الله، دی وویل چې دا د الله تعالی له طرفه څخه ما ته راکول سوی ده. هنالک دعا زکریا ربا، په هغه ځای کې حضرت زکریا علیه السلام دعا وکړه. چا چې وکړه؟ وځای چې الهي ته، چې یا الهي تاسو دې ته بې موسمه میوه ورکولی سي، نو موږ ته بې موسمه اولاد راکړي. چې الله تعالی دعا قبول کړه، حضرت یحیی علیه السلام یې ورکړه. دلته هم ده په حضور کې د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه دعا وکړه، چې یا الهي تاسو دا هستي موږ ته راکړې ده، دې هستي موږ د ځان راڅخه ورک کړي، دا زموږ ځان زموږ څخه ځان ورک کړي، ځان راڅخه ورک کړي. ده دغه وویل چې ځان څه شي راڅخه ورک کړي؟ ځان زموږ څخه ځان ورک کړي، باید موږ څخه ځان نه وای ورک سوی، ځان مو په هغه شي کې استعمال کړی وای چې الله تعالی ته نږدې سوی وای، لیکن په هغه کې چې نه سي استعمال، نو دا ځان زموږ څخه ځان ورک کړي، نو دا ځان زموږ څخه ایسته کړه. دا خو ده وویل که نه وویل؟ اوس نو دی مبارک گردانیدن امیر المؤمنین عمر رضی الله تعالی نظر اورا، د ده نظر ایسته کړي. چیرې ایسته کړي؟
از مقام گریه که هستی است د گریه څخه چې ته جاړې څه شته سړی چې به ګناه کړي د ګناه څخه به توبه کړي لیکن توبه به په اخلاص کړي چې توبه یې وکړنه وروسته نو بالا به هغه چرسي و ګناهونه نه یادوي ولې بیا نه یادوي ځکه چې دغه چرسي و ګناهونه چې ته یادوي خو بیرته چې ځان ته پام سو څه شته چې پام دی ځان ته یادونه د ګناه څه شي ده خو خپل ځان ته چې پام دی چې دا د خپله هستي ده او ته شکایت د هستۍ څه کوې شکایت د هستۍ څه کوې او په هستۍ اخته یې په دې نو د هر چا فکر کړه رسېږي حضرت عمر رضی الله تعالی عنه مبارک چونکه کامل مکمل دی هغه مبارک فکر په ورسېدی چې ته په هستۍ څخه شکایت کوې او اخته په هستۍ یې نو ته خو د هستۍ څخه فکر پورته کړه ته شکایت کوې د مستو څخه مثلا او مستۍ خورې نو دا څنګه کار دی ته وایې چې ما ته د هستۍ سره پیښه ده او په هستۍ اخته یې ما داسې کړي دي ما داسې کړي دي ما ته مغفرت وکړه صحیح چې ته هغه توبه به وکړې توبه چې دې وکړله فاستغفروا لذنوبكم په قرآن کریم کې هم راغلي دي والذین اذا فعلوا فاحشه او ظلموا انفسهم ذکروا الله فاستغفروا لذنوبكم او صحیح دی فس عمر گفتش که این ارسنو گریه که حسی است در مقام استغراق و مقام که در استغراق رو واراوه چه در مقام که دی در حسی چی شده مسجد ده مسجد معنی چی شده در حال سخه بی حالی ده خوندی او زوک دی در جیس خیره واراوه زکر گنیه دول در گناه در خپله کپر کپر علی دستی وای نکل کپر کپر نباشد نکل د کوپر کوپر نه دی لیکن نکل کوپر بد باشد بد خو نه دی نو بیکار کارونه ما داسې کړي دي ما داسې کړي دي خو چې ته ما داسې کړي دي په دې کې دوه خرابې دي یو خرابې خو دا ده چې تا بیا ځان ته پام دی دا په اصطلاح کې د صوفیه و ښه کار نه دی دوهم دا دی چې ته ده چې دا خبره کوې چې ما دا کړي دي دا کړي دا خو چې بد کړي دي د بد یادونه د خپله بد دي د بد یادونه څه شي دا د خپله بد دي نو د مبارک ورا از مقام گریه که حسی است در مقام استغراق و مقام ته استغراق استغراق هر که دو تا وای چې دی د الله تعالی په محبت کې د الله تعالی په تجلیات کې غرق وګرځي ځان یې ایرسي چون کې د دعا وکړله په حضور کې د امیر المؤمنین چې یا الهی ما ته د هستی څخه دا کارونه پیرسی ویني د مبارک تسکی د هستی څخه و مقام ته د استغراق واړه چې ستا دعا صحیح ده نو مقام چې د استغراق واړه استغراق څه معنی عالم یې دیني هېر کړي استغراق خو دا نه چې عالم د سړي څخه هېر سي دی غرق وګرځي په صفات یې الهیو کې اوس نو د هغه دی مبارک وضاحت کړي وایي پس عمر گفتش که این زاری تو هست هم آثار هوشاری تو پس ورسته در جه عمر گفتش حضرت عمر رضی الله تعالی عنه مبارک ورته وفرمایل که این زاری تو دستا زاری چی دی حس دی آثار هوشاری تو دا آثار ستا دا هوشاری دی خو ته لا ته یې ما چې ویل ته د توالې څخه ایسته سوی یې دا ستا زاری دا مرحله د څه شي ده د هوشاری ستا ده استغراق او سلوک دا چې شو جذبه استغراق سلوک جذبه دا غواړي چې ځان بل یېره ځان به څه شي کوې یېره یې او دا ستا پریاد چې دی په شریعت مقدسه کې که څه ښه دی ځکه چې توبه و استغراق دی ځکه چې توبه ده لیکن یوار په توبه کښلو سره بیا په یادول که څه هم په شریعت مقدسه کې منع نه ده لیکن په سلوک کې دا ممنوع ده چې فرشته چې توبه وکړنه بس خلاص الله تعالی وبخښلې بیا بیا نه یادې هغه دی پر ما با ابوالعلی مودودي باندې ترګید کوي نو هغه دا پیغمبر داسې کړي دي دې پیغمبر داسې کړي دي هغه ورته پیغمبر چې هر څه کړي دي الله تعالی بخښلې دي بله کیسه خلاصه شوه د پیغمبرانو څخه چې هر څه سوي دي د پیغمبرانو علتونه یې راایستلي تر اوسه راس اره پیغمبرانو هغه لوړ لوړ شان یې نه بیان کړي یو کتاب بیان القرآن کې پخوانی کې دا لیکلي وه چې دا څه شي چې دې پیغمبر داسې کړي دي یوسف علیه السلام داسې کړي دي
نو اهل حق په جواب کې ورته ویل صاحب ارسه چې کړی دی خو منسوسی الله تعالی مغفرت کړی دی ولا کې سخ لاس سونو چې در بعد چې څه بیانې چې چې یو خدای چې په کتاب الله کې بیانې خو سي یو دا چې ته دوی له تن را کړې خلکو چې بیانې نو چې مغفرت یې اوس خبره خلاص سونه حضرت موسی علیه السلام مبارک چې په صحوه سره هغه شخص قتل کی خو الله تعالی مغفرت ورته وکړي ولا کې سخ لاس سونه نو چې خلاص سو چې درابل چې څه ذکر کوي چې تاسو وکړو دا داسې وکړ دلته مادر چې عمر راو جره تنه وای چې تاسو د کیفیت چې بدر څه پیښ شوی خو سي توبه دې وکړل نو بلې پرېږد پس عمر گفتش کې انزاری تو هست هم آثاری هوشاری تو عاشا اوس که څوک دای اعتراض وکړي چې دا توبه چې ده دا خوم یو ذریعه ده د اصول الله نو دا ولی منی ده ده مبارک حضرت عمر رو جل و تعالی نو مبارک ده ته من ولی کرده ده نو جواب یه داده چه غیر منتهی تا محویت حالت کامله دی او غیر شعور حالت ناکسه دی او پا غیر الله سر شعور دا حالت ناقصه دی چې دی شعور لري په غیر الله سره دا حالت چشتی حالت ناقصه دی الان که دا گناه نده لیکن مجازان په اصطلاح کې د صوفیاو دغه ته گناه ویل کېږي ابن الحال چې دی ابن الحال ته ذکر افضل دی در استغفار دا ذکر چې افضلیت لري دا یاد د ذات الهی دی دا انان په انان ذات الهی سره مناسبت پیدا کېږي استغفار خو رتبه ده چه شده؟ ده اوراد ده ده مغفرت ده نو یو ذات ده یو صفت مغفرت ده نو صفت خو در مخه ده ذات رست ده نو اصل ذات ده ذات با متوجه کرده در صفاتو که بتا نظر نکه امام ربانی صاحب مبارکم ذکر کلی چه سالک باید متوجه و ذات مجرد ده یا ذات صرف ده ذات صرف هم بولی ذات مجرد ده هم بولی احدیت ذاتی هم بولی دا دریز رینا چه اغا ذات چه اغا بلا ملاحظه دا صفاتو دا اسماو دا شیوناتو دا اعتباراتو ستابا غرص چی شی می حقا ذات می چه اغا مجرد دی چی سا مجرد دی من الاسمای دا اسماو سخه دا صفاتو سخه دا شیوناتو سخه دا اعتباراتو سخه دا اغا او یا ذر حجاب پا آخو اغا ذاتی الهی جغب دا سالیک غرص می چه آغا پا چیش سره یه دیلی؟ الله سره او داغا الله چی دی؟ دا پر آغا اسم باینی دلالت کی تزاچی الهی جل و علا چه آغا دو حروپ سخه دا الپاز سخه دا اطراف سخه پاک دی نو تا با داوایا نو سپت خو کشت دی تا سپت سکه زاچی الهی بستا مراجعه وی نو دلت اوم داغا خبره ده چه تا با توبه کاری توبه خو اول زیر نده مغفرت پا غواری ده اللہ تعالی سخه ورست با تم توجه و احدیت ذاتی ته دلتوم از رچ عمر رو جل و تعالی نو مبارک ورتوائی و فس عمر گفتش که این زاری تو هست هم حساری هشاری تو چه تا دا زاری که این دا زاری استای چه ده دا دا اثار سخه دا هشاری استا ده یعنی ستا رتبه اوس لوړ سوله دا اوس په دا لږ وخت کې دی د خپل حاله څخه لوړ شو وایي اوس ستا سره دا مناسبه نه ده دا نو هغه چا ته ویل کېږي چې د ده رتبه لوړ وي حال یو حال دی یو قال دی د ده حال ده دغه و حال نو هغه چا کېږي دغسې کیفیت امام رباني صاحب وایي چې دی په ولایت کبرا باندې موصوف وګرځي ځان کې هوشیار رایې پانې ګشته یې رایې دیګر زان که هوشیاری گناهی دیگر یا رای فانی گشت رایی دیگر است زان که هوشیاری گناهی دیگر است وای رای فانی گشتا هغلار چه سڑی پانی پا گرزی لار رای پانی هغلار چه سڑی پانی پا گرزی پانی خدا چه دا علم دیگیر سی رای دیگر است اغا بلا لار ده آشه. حافظ شیرازی مای فرمایلی دی
چه خماری عشق تو دی شب در اندرون بود کجا از وقت عبادت چه جای وقت دعاست دی مبارک فرمائی چه هغه محبت الهی جل وعلا چه رشپا زمرف وجود کی دنن پیدا سوی و نه وقت عبادت را تپات سو نه زاید دعا را تپات سو ځکه د عبادت او د دعا ځای دا خو خپل یو ځان ته به توجه کوي نو وای رای پانی گشته هغه لار د پناه کېدلو چې ده هغه لیده لار ده ځان کې هوښیاري ځان په دې وجه چې هوښیاري چې ده په ځان اخته کېده چې ده دا ګناه یې جیګره دا یو بله ګناه ده لیکن ما درته وویل مجازن چې ته ګناه ویل کېږي په اصطلاح کې د صوفیاو په شریعت کې خو نو نه ده ګناه چې څوک استغفار وایي استغفر الله استغفر الله استغفر نبی علیه الصلاة والسلام مبارکم د ورځې اویا وارې استغفار وایي ترمذی شریف کې حدیث شریف دی صوفیای کرام وایي وایي نبی علیه الصلاة والسلام مبارک انن په انن رتبه لوړېدله د ښځه رتبې څخه به یې د الله تعالی څخه مغفرت غوښتئ چې دا زما څنګه کیفیت چې دا به د هغه څخه لوړ ولاړې اکثت رتبه به داسې کمزور ورته معلومه سوه د هغه رتبې څخه به د څه شي غوښتئ مغفرت غوښتئ وایي ځان کې هوښیاري ګناه یې دیګر است فس عمر اورا ازان حالت براند ز اعتذارش سوی استغراق خواند فس وروسته د دې عمر رضی الله تعالی عنه آشه پس عمر اورا ازان حالت بیران حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ مبارک دای د جه حالت څخه بیران وشړی هسته کی زی اعتذاری د عذر غشتلو باندې اش دده سوی استغراق خوان و طرف چې د استغراق راو بولی د لوړ مشایخ چې دي دا خو نو غواړي نه چې دې فاغزه کې خطا یې د خطا ځای دې ته معلومیږي په طاعت کې سړی شیطان خطا کوي دا په تعاتو کې سړی خطا کوي کامل مکمل دي هغه ورته پام کېږي چې دا په ناحقه اخته دی نو زه اعتذارش سوی استغراق خوان هست هوښیاري زیادې ما مغضا ما زیغو مستقبلت فردا خود است وای حس ده اوس نو راوجه وایي چې هوښیاري ولې بده ده وای حس ده هوښیاري ده هوښیاري چې ده پوهي چې ده په ځان اخته کېده چې دی دا خو زیادې ما مضا ده دا یادونه ده چیر سوي ده چې هغه چیر سوی وخت چې دی د هغه یادونه ده نو په هغه چیر سوي وخت کې خو تا دا کار کړی دی تا دا کار کړی دی خو بیا په ځان اخته سوې بیا په څه شي اخته سوې نو هست هوښیاري زیادې ما مضا دا چیر سوي یاد خو د هغه هوښیاري ده ماضي او مستقبلت که ماضي ده که حال دی که استقبال دی زمانه خود ری قسمه دی په عربیت کې یو سیګې د ماضي وي یو سیګې د مضارع وي او مضارع په پر حال او پر استقبال دلالت کوي پر حال باندې حقیقي معنی یې پر استقبال باندې مجازي معنی نو ماضي او مستقبلت فردا خدا دا خو په زمانه کې یو سړی پرون دا کار وکړي یو سړی په حال اخته دی یو سړی آینده کوي نو دا آینده او پرون او حال دا خو مخلوق دی د الله تعالی دا خو زمانه ده ته په مخلوق اخته یې ماضي او مستقبلت که ماضي ده که استقبال دی اتستا پرده خدا دا چیشته دا د الله تعالی په لار کې دا یو پرده ده نو آتش اندر زن به هر تو تا بکی پرده پرگیرا باشی از این هر دو چونه و آتش اور اندر زن پولانج اوه زن اولو تا وی زنیدن پولانج اوه چیر اوه به هر دو دوارو تا که چرسوه ده که مازی ده که مزاره ده پر دوارو بانج اور اوه ونی تا بکی در چو پوریم پر گره باشی تا با بند پا دا گره باندی دا خوی و گره دستا لپار دا مبارک وای وای نی چه دی دا نی سخه چه دا نی سخه چه نل جوری ری او دا نل بیا وخلیه تا دا چه رسی ری دا پا کن که رسی ری دا اغا وقت نرسی ری چه پا دا نل که دا گری ری دا نل سخه بگری گرده یستا که نل با پاک کردی بیا و دا شنطانو تا دا چه رسی ری دا وهم که وهم دا مطرب
د مطربو شونډانو ته هغه وخت دا نه رسېږي چې دا ګیرې به نه وي. ته به د ګیرو څخه ځان خلاصوې، چې ته ګیرې څخه ځان خلاص کړې نو ته قرب الهي پیدا کولی سي. نو آتش اندر زن بهر دو، وای اور ووهه پر دواړو باندې. تا به کوي در څه وخته پرګیره باشي، ته به ډک د ګیرو څخه عظین پرګیره باشي عظین هر دو په دا دواړو باندې، چې ماضي ده او مستقبل ده. چو نه یې لکه په مثل سره د څه شي د نه یې تا ګیره به نه یې بود همراز نیست. دا قانون دی چې ګیره په نیکې یي هغه خلک نه وایي، ګیره په نیکې هغه وخت په نیکې ډک هغه وخت کې یي چې سرې ورکي دا ګیرې ځینې ایسته کي چې ستا به د باطن له طایفې یو ور خلاصېږي، دغه علایقې دنیوي به در څه پرې کېږي، هغه به خلاصېږي، هغه به پرې کېږي، ګیرې به یې پرې کېږي او هغه سرې به د باطن ستا د له طایفو د خلاصېږي. بیا نو د ذات الهي جل والا د اسرارو په کل ستا په وجود کې ستا په وجود روحاني کې کېږي. دغه وایي وای تا ګیره بانه بود همراز نیست. دا قانون دی چې هغه ګیرې لري دا نه یې هغه همرازي نه سي کولی، همراز نه ګرځي. همراز راز معنی څه شي؟ هغه بیانات چې پکې کېږي هغه په هغه نیکې کېږي چې دا ګیرې ایسته کې سرې پیدا کړي او بیا نه دا تولکه په خوله کې نیسي. تر څو چې دغسې نه سي کله دا تولکه کې دا قسمه قسم اوازونه راوځي، دا قسمه قسم اوازونه چې د تولکې سره وځي دا هغه وخت راوځي چې دا سری پیدا کړي او د ګیرو څخه خلاص شي. تا ګیره بانه بود همراز نیست، ښه هم نشینی آن لبو آواز نیست. دغه نه چې دی هم نشینه نه ګرځي آن لبې د هغو شونډانو و آواز د آواز نیست نسی ګرځېدلی. نو دا به ته ایسته کوې، ته نه وینې دا حجان دا عمریان چې دوی عمرې ته ځي. حجه مبارک وروسته خبره کړي چې حجان ځي چیرې ځي؟ حج ته ځي. عمریان عمرې ته ځي، نو دوی چیرې ځي؟ دوی ځي کعبې شریفې ته. پر کعبه شریفه باندې طواف کوي. چون به توپ خود به توپی مرتدی، چون به خانه آمدی با خود با خودی. نو دی چې ولاړ سي چیرې؟ کعبې شریفې ته. نو خو ولاړ یې حج ته. د الله تعالی رضامندي هغه رض ده. پر کعبه شریفه راګرځي، لیکن پر کعبه چې راګرځي دی څنګه راګرځي؟ دی دا خپلوالی ورسره دی، دا زوالی، دا زوالی هلته ورسره دی. نو چې دی بیرته کور ته راسي هغه زوالی ورسره وي. د ده برکات کم دي، برکات یې ولې کم دي؟ خو ده توپ کړی دی سره د ځانه، د ځانه څخه نه دی فارغه سوی. چې دی د ځانه څخه فارغه سوی وای بیا نه طواف کړی وای، نو دا طواف به د ده په قبر کې لا په یاد وای. دنیا کې پرېږده، بلکې په قبر کې نه، په حشر کې، په جنت کې به د دغه طواف آثار د ده په یاد وای. لیکن دا هغه طواف چې یو وار دی د ځانه خلاص سوی وای، خو ده د ځان سره دا طواف کړی دی. نو چې د ځان سره طواف یې کړی دی چې کور ته رالی هغه سړی دی. اوس دی مبارک وروسته دا بیان کړي، بس دا هستی بیان کړي.